بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه، وخت په خیر او ستړي مشئ. د CCNA مکمل برنامې ته ښه راغلاست. د ټیک جیني یوټیوب چینل دی او دلته تاسو د CCNA مکمل کورس تعقیبوئ. په تیر درس کې موږ تاسو د ایترنیټ لین سویچینګ په هکله غږېدل. نن موږ تاسو په ډیره خوندوره موضوع باندې غږیږو چې هغه عبارت دی د انټروډکشن ټو د CCLI. نو راځو چې په CCNA کې CCLI څه معنا، همداراز دغه اړوند مشخصات باندې غږیږو. نو دې نه وروسته موږ تاسو عموما له CLI سره مخامخ کیږو، له تورې پردې سره مخامخ کیږو. صحیح ده؟ نو موږ نن په دې باندې بحث کوو، په ډیره خوندوره موضوع باندې خبرې کوو. نو راځو په ډیر ساده شکل مې تاسو ته بحث کړی دی، را سره پاتې شئ چې څه لولو. نن موږ تاسو په لاندې موضوعاتو باندې پوښښ کوو یا بحث کوو چې انټروډکشن ټو د Cisco IOS CLI، user exec mode او همدارس privilege exec mode او همدارس global configuration mode او همدارس running config file او startup config file او همدارس saving the configuration په دې باندې خبرې کوو. packet tracer lab لرو په پای کې. صحیح ده؟ او همدارس کوایزز لرو په اخره کې. څلور پوښتنې دي، هره پوښتنه څلور ځواب لري او تاسو به له هغې څخه یو په نښه کوئ، ویډیو به فاز کوئ. صحیح ده؟ نو راځو چې څه لولو. Introduction to the Cisco IOS CLI. ګوره دغه د Cisco devices هم خپل operating system لري، لکه څرنګه چې تاسې کمپیوټر وینئ. صحیح ده؟ هغه خپل operating system لري. همدارز موبایل وینئ، هغوی هم خپل iOS دی. صحیح ده؟ خپل operating system یې دی. له کمپیوټر که وګورئ وینډوز ده، لینکس دی، مکنتاش دی. همدارز د Cisco devices لپاره هم څه شی دی؟ خپل اپریټینګ سیستم دی چې هغې ته څه وایي؟ IOS وایي، چې د دې لپاره دغه ډیوایس په رن شي. صحیح ده؟ نو چې CLI څه شي ته وایي؟ what is CLI یا CLI څه شی دی؟ CLI سټینډ دی کمانډ لاین انټرفیس، او دا موږ سره یو داسې انټرفیس دی د دې لپاره استعمالیږي چې د Cisco ډیوایس څنګه کړي، کنفیګر کړي. صحیح ده؟ CLI لاندې تاسو وینئ دا موږ سره د پیکټ ټریسر یو تصویر مې تاسو ته راخیستی دی. دا عموما د CLI یو تصویر دی، دا CLI تاسو ته شو کوي. صحیح ده؟ دغه کلر سکیم یې مه ګورئ، دا عموما بدل شوی دی، د کلر سکیم ایډیټ پکې شوی دی. صحیح ده؟ مطلب هلته به آپشن لتلی او له هغې نه وروسته پریفرنس لتلی دی. مخکې مې تاسو ته په دې کله بحث کړی دی. او دې خوا ګیو یا ګرافیکل یوزر انټرفیس یا GUI تاسو وینئ. GUI له لارې هم موږ کولی شو چې دغه Cisco ډیوایس څنګه کړو، کنفیګر کړو. خو د دې له طرف نه لږ زره څنګه وي، سخت کار وي. لاندې تاسو ووینئ دا موږ سره د Cisco HDM یو سافټویر دی چې د دې په واسطه موږ کولی شو چې Cisco فایروال څنګه کړو، هغه کنفیګر کړو. نو دا CLI وه او همدارس GUI وه. نو راځو مخکې ځو چې څه لولو. ښه، اوس غواړو چې دغې څه ته داخل شو، د همدغې CLI ته داخل شو. خو د دې CLI ته داخلېدو لپاره لومړی مهمه دا ده چې تاسې دغه Cisco راوټر او یا Cisco سویچ یا فایروال CLI ته تاسو داخلیږئ. نو هغې دپاره تاسو باید رول اوور کیبل یا کنسول کیبل ولرئ. صحیح ده؟ او خپل کمپیوټر سره او همدارز له سویچ سره یا راوټر سره کنیکټ اوسي، دواړه یو له بل سره، او له هغې کنسول ته داخلیږو. صحیح ده؟ خو هغې کنسول ته چې کیبل هم تاسو خپل کمپیوټر کې کنیکټ کوو، له سویچ سره مو یا راوټر سره مو بل کیبل سره کنیکټ کړو. صحیح ده؟ نو دا خپل کمپیوټر کې باید تاسو ځان سره یو ټرمینل ایمولیټر سافټویر چې هغې ته PuTTY وایي، دا باید تاسو ځان سره ولرئ. PuTTY یا سافټویر یا CRT فکر کوم ورته وایي، هغه سافټویر باید له تاسو سره ولرئ. د دې لپاره تاسو د دغې راوټر یا سویچ کنسول ته د خپل کمپیوټر له لارې څنګه شئ داخل شئ. نو دا سافټویر کاروئ تاسې. نو عموما دلته تاسو وینئ سیریل عموما په دغه اپشن باندې به کلیک وکړئ او له هغې نه وروسته به اوپن باندې کلیک وکړئ. تاسې به څه شئ د هغې راوټر یا سویچ داخل شي، کولی شي تاسې پکې کنفیګریشن وکړئ. ګوره یو خبره ده، کله چې موږ په پیکټ ټریسر کې اپریشن ترسره کوو، ډایرکټ په دغه باندې کلیک وکړه، په پیکټ ټریسر کې په راوټر یا سویچ باندې کلیک وکړه، ولاړ شه CLI ته ډایرکټ په کنفیګریشن مخ ته یوسم. نه، په ریل ډیوایسز کې بیا داسې نه دی. ریل نیټورک ډیوایسز کې به تاسې باید رول اوور کیبل صحیح ده له خپل کمپیوټر او له همداره سویچ یا راوټر سره کنیکټ کوئ، له هغې له کنسول سره به هغې کنسول ته به داخلېږئ، بیا به څنګه کوئ، بیا به پکې اپریشن ترسره کوي. دغه کنسول ته به د دغې PuTTY سافټویر له لارې څنګه کېږئ، مخکې ځئ. نور سافټویر هم شته دی، خو دا PuTTY بیا ډېر مشهور دی. ښه، که دلته راشو دغه سیریل باندې تاسو یې کلیک وکړئ، دلته بیا تاسو ته یو ډیفالټ یو څه سیټینګ راځي. صحیح ده؟ دلته وګورئ لاندې سپیډ
باود ریټ په نوم یو څه بیټس دي صحیح ده د سپیډ لپاره د دې سپیډ 9600 بیټس پر سیکنډ دی. همداراز لاندې یې تاسو ډیټا بیټس دی اته موږ سره ډیټا بیټس دي او همداراز سټاپ بیټس دي دلته موږ سره سټاپ بیټس یو دی. دا ډیټا بیټس او سټاپ بیټس بحث د CCNA له سکوپ څخه بهر دی خو د هر یو د اته ډیټا بیټس د سین لپاره یو سټاپ بیټس کافي دی صحیح ده. همداراز سپیریټي بیټس دی دا عموما کله چې ډیټا له د سورس نه ډیسټینیشن ته لیږدول کیږي نو د ایرر کورکشن لپاره استعمالیږي صحیح ده او بل فلو کنټرول دی چې دا د ډیټا فلو کنټرول کوي. نو اوپن من به تاسو بیا کلیک وکړئ او کله چې مو اوپن باندې کلیک وکړئ تاسو به څه شئ د دې کنسول ته داخل شئ او تاسو ته به څنګه شي دغسې یو صفحه څنګه شي کولاو شي صحیح ده. نو دا د Cisco IOS CLI ده صحیح ده. کله چې تاسو دې ته داخل شئ نو دغه صفحه به ووینئ. دا مخکې تاسو ته یادورې وکړه چې دغه کلر سکیم ته مو ګورئ دغه سکیم چې دی هلته اپشن ده چې کله تاسو کوم پیکر وي په پیکټریز ادرس کې مو ویلی دی اپشن له لاړ شئ او بیا لاړ شئ پریفرنس دلته داسې کلر کولی شئ چې بدل کړئ صحیح ده. ښه که دې کې موږ وګورو لاندې کونج ته وګورو دلته لیکلي دي راوټر او له هغې نه وروسته ګریدر دې نه علامه لیکلې ده. نو د دې مطلب دا دی چې دا سیسکو ډیوایس چې دی دا موږ سره راوټر دی او دا ګریدر دې نه علامه مطلب دی دا یو موډ دی. نو راځو د سیسکو سیسکو ډیوایس د موډز په هکله غږیږو چې دې کې کوم موډ دی یوزر ایگزیک موډ. یوزر ایگزیک موډ موږ سره په ګریدر دې نه علامې سره ښودل کیږي او دې خوا چې تاسو وینئ دا د دې هوسټ نیم دی بای ډیفالت د دغه راوټر دی موږ سره او بای ډیفالت نوم د دغه چې دی هوسټ نیم مطلب د دغې نوم چې دی هغه راوټر دی. دغه یوزر ایگزیک موډ چې دی موږ سره ډیر لیمیټډ دی مطلب ډیر محدود دی دا زیات اپریشن نشي ترسره کولی یوازې دومره کاروونکي ځینې شیان پکې کتلی شي خو کنفیګریشن کې بدلون نشي راوستلی. ځینې شیان کولی شو چې د شو کمانډ په واسطه موږ څنګه کړو وګورو خو په دغه کنفیګریشن کې چینجز موږ نشو راوستلی. د یوزر ایگزیک موډ ته موږ څه ویلی شو دې موډ ته موږ یوزر موډ هم ویلی شو. ښه پریویلیج ایگزیک موډ کله چې تاسې د یوزر ایگزیک موډ باندې پوه شوئ له هغې نه وروسته غواړو چې څه شی وکړو د هغه پریویلیج ایگزیک موډ ته داخل شو. دویم موډ چې دی موږ سره په دغې سیسکو ډیوایس کې هغه پریویلیج ایگزیک موډ دی صحیح ده چې د دې لپاره چې د یوزر ایگزیک موډ څخه تاسې یا د یوزر موډ څخه تاسو پریویلیج ایگزیک موډ داخل شئ نو هغې لپاره به تاسو انیبل کمانډ ولیکئ. ښه انیبل کمانډ چې مو په هغه کې ولیکله په یوزر ایگزیک موډ کې یا یوزر موډ کې نو تاسو به پریویلیج ایگزیک موډ ته داخل شئ. د پریویلیج ایگزیک موډ ساین چې دغه هیش دی یا ساده اصطلاح ورته په څه شي کې وایي شینواریزه کې فکر کوم ورته وایي څه شی اندرپای صحیح ده اندرپای ده که اندرپای ده صحیح ده هغه ورته وایي. نو دا چې دی موږ سره د پریویلیج ایگزیک موډ ساین دی. پریویلیج ایگزیک موډ خصوصیات دا دي دا provide complete access to view the devices configuration and restart the device. دا موږ سره ټول اکسس د څه شي لري دغه ډیوایسز کې چې څومره کنفیګریشن ترسره شوي دي دغه پریویلیج ایگزیک موډ دغه خصوصیت لري چې دغه ټول کنفیګریشن وګوري او دغه ډیوایس کولی شي تاته څنګه کړي ریسټارټ کړي. بل خصوصیات دا دی چې دا هم په کنفیګریشن کې کوم چینجز نشي راوستلی صحیح ده خو یو خبره دا چې دا کولی شي دغه د ډیوایس ټایم چې دی څنګه کړي بدل کړي ډیوایس په ټایم کې تغییر راوستلی شي او بل کولی شي دغه کنفیګریشن چې دا کړی دا کولی شي سیو کړي دغه کنفیګریشن سیو کړي په کوم فایل باندې په سٹارټ اپ کنفیګ فایل باندې صحیح ده چې دا چې سٹارټ اپ کنفیګ فایل یا رننګ کنفیګ فایل څه شی دی نو را سره پاتې شي. نو که ووایو دغه یوزر ایگزیک موډ موږ سره 15% ټول خو هغه لري رایټ لري هسې فرضاً صحیح ده او همداراز پریویلیج ایگزیک موډ چې دی دا موږ سره 50% رایټ شاید چې ولري. یوزر ایگزیک موډ او پریویلیج ایگزیک موډ دلته یو څه کمپیریزن دی یو څه مقایسه توب دی صحیح ده. کله چې تاسې دلته پر یوزر ایگزیک موډ او همداراز پریویلیج ایگزیک موډ کې دغه د کوېشن مارک ساین ولګوئ مطلب د موجودو کمانډونو د لیدلو لپاره د پوښتنې نښه تاسو کولی شئ چې وکاروئ. نو په یوزر ایگزیک موډ او پریویلیج ایگزیک موډ کې چې څومره کمانډونه دي دغه کوېشن مارک ساین د دغې خپل هر یو ساین څخه وروسته ولګوئ د ګریدر ساین او هیش ساین څخه وروسته ولګوئ
نو دلته به تاسو ته هغه کمانډونه شو شي کوم چې په دې کې څنګه دي اویلیبل دي په دې دواړو موډونو کې. صحیح ده. خو البته دا موږ سره پکې ټریسر دی په ریل ډیوایسز کې به له حده زیات کمانډونه دي. صحیح ده. په یوزر ایگزیک موډ او همدارس پریویلیجډ ایگزیک موډ کې. Cisco IOS CLI کې بیا هم پاتې کېږي. اوس دلته په یو څو اسانو موضوعاتو باندې خبرې کوم. د دې لپاره چې زه یوزر ایگزیک موډ ته داخل شم نو زه انیبل غون نشم نه لیکم. زه ورته لیکم چې ای ان لیکم او له هغې نه وروسته ټیپ بټن پریس کوم. صحیح دی. دا ټیپ بټن به تاسو وینئ په دې لیفټ سایډ کې تاسو وینئ پاس طرف ته په کیبورډ کې. نو دا بټن چې تاسو پریس کړئ پریس ټیپ هیر دلته تاسو پریس بټن ټیپ کړئ. صحیح ده. د ای ان څخه وروسته نو دغه ټول کمانډ تاسو څنګه کوي پوره کوي او انټر یې کړئ. صحیح ده. کله چې دا تاسو انټر کړئ نو تاسو به څه ته پریویلیج ایگزیک موډ ته څنګه شئ داخل. صحیح ده. خو یوه خبره ده که چیرته تاسو د ای ان نه بلکې یوازې ای ولیکئ او انټر یې کړئ نو تاسو ته به یو څه وښیي چې هغې ته وایي امبیګویس کمانډ. امبیګویس کمانډ نه مطلب دا دی دا تاته وایي چې دلته دغه ای سره ځینې نور کمانډونه هم شته چې شروع شوي دي چې هغه انیبل د ایگزیټ دی. نو درته وایي چې ته کوم یو غواړې چې انتخاب کړې. که غواړې انیبل انتخاب کړې چې شي ان ورسره اضافه کړه او انټر یې کړه او که غواړې ایگزیټ انتخاب کړې نو ایکس ورسره اضافه کړه او انټر یې کړه. خو اوس راځو ګلوبل کنفیګریشن موډ. ګلوبل کنفیګریشن موډ موږ سره یو داسې موډ دی چې 100% رایټس لري. دا صحیح ده. نو دا ډېر قوي موډ دی او وروستی موډ. زه ګلوبل کنفیګریشن موډ ته څنګه داخلیږم د پریویلیج ایگزیک موډ ته. ځکه دلته موږ سره هیش علامه ده یا سټار ورته وایي فکر سټار ورته وایي که څه ورته وایي. صحیح ده. زه دې ته ګلوبل کنفیګریشن موډ ته د پریویلیجډ ایگزیک موډ څخه څنګه داخلیږم. نو د دې داخلېدلو لپاره زه په پریویلیجډ ایگزیک موډ کې لیکم چې کنفیګر ټرمینل. کله چې کنفیګر ټرمینل ما ولیکل نو زه به داخل شم ګلوبل کنفیګریشن موډ ته. صحیح ده. خو یو خبره ده چې زه ولیکم کنفیګر ټرمینل. د کنفیګر ټرمینل څخه مخکې زه ولیکم چې کن او له هغې نه وروسته د کوېشن مارک علامه زه ورته ولیکم. دا ماته وایي چې دغه کن څخه وروسته بیا د دې ریلیټ څو دي دوه کمانډونه دي چې یو کنفیګر دی او بل کنیټ دی. غواړي څه شی انتخاب کړي نو زه ورته لیکم چې کن او له هغې نه وروسته اف ولیکه. صحیح ده. نو اف مطلب کنفیګر. صحیح ده. او بیا سپیس وله ورکړه او ټي ولیکه مطلب ټرمینل او بیا د کوېشن مارک علامه ورته ولیکه. کوېشن مارک علامه چې دې ورته ټایپ کړه نو دا تاته وایي چې ټرمینل دې پکار دی او ته ورته وایې هو. کن ټي چې دې ولیکله نو ته به ګلوبل کنفیګریشن موډ ته څنګه شي داخل شي. دا ټي معنا ټرمینل. صحیح ده. نو شارټ لنډ تخنیک چې دی یا لنډ د طریقه د دې لپاره چې ته غونډ ونه لیکې چې کنفیګر ټرمینل نو ته ولیکه چې کنف او سپیس ټي نو ته به څنګه چې ګلوبل کنفیګریشن موډ ته داخل شي. انیبل پاسورډ. اوس زه غواړم دغه درې واړه موډونو په هکله معلومات ترلاسه کړه. صحیح ده. چې یو یوزر موډ دی او بل پریویلیجډ ایگزیک موډ دی او بل موږ سره ګلوبل کنفیګریشن موډ دی. نو زه غواړم چې په دغه پریویلیج ایگزیک موډ باندې پاسورډ ولګوم. یو خبره ده چې زه په پریویلیج ایگزیک موډ باندې پاسورډ لګوم نو دغه پاسورډ په ګلوبل کنفیګریشن موډ باندې هم لګول کېږي ځکه دا د پریویلیج ایگزیک موډ څخه وروسته راځي. نو چې ګلوبل کنفیګریشن موډ ته داخلیږي نو لومړی مجبوري ته پریویلیج ایگزیک موډ ته داخل شي. هغې باندې زه غواړم پاسورډ ولګوم. نو کوم کمانډ څخه موږ استفاده کوو انیبل پاسورډ. د دې کمانډ څخه استفاده کوو خو دلته یو خبره ده چې زه د انیبل پاسورډ څخه وروسته ډایرکټ سپیس نه ورکوم. صحیح ده. زه ورته لیکم چې کوېشن مارک. دا ماته وایي چې دغه پاسورډ څخه وروسته تا کوم کوېشن مارک سپیس نه دی ورکړی. صحیح ده. او بیا د کوېشن مارک کله دا درته وایي چې نور اپشن نشته دی. خو که ته ولیکې چې انیبل پاسورډ سپیس کوېشن مارک خو دلته تا ته درې اپشن درکوي. صحیح ده. چې یو 7 بل لاین بل لیول. صحیح ده. دغه یو څو اپشن تاله درکوي. خو دلته د دې اپشن څخه موږ لاین پکار دی. مطلب لاین څخه مطلب دا دی چې د لاین په شکل زه ورته لیکم یو پاسورډ چې هغې ته CCNA وایي. صحیح ده. زما دغه لاین انتخاب کړه. صحیح ده. نو عموما ما ټول پاسورډ ولیکل چې انیبل پاسورډ او CCNA دا کمانډ د دې لپاره چې په پریویلیج ایگزیک موډ باندې زه څه واچوم
پاسورډ واچوم. خو دغلته چې تاسې انیبل پاسورډ CCNA ولیکل، دغه CCNA دغه ځای کې دا پاسورډ چې لیږي دا موږ سره کیس سینسټیو دی. مطلب که چیرته تا په لویو حروفو کې دغه پاسورډ ورکړه، مجبوري ته کله چې پریویلیج ایگزیټ موډ داخلیږي ته باید په لویو حروفو کې دغه پاسورډ ولیکې، په وړو حروفو تا سره نه مني. صحیح ده. له هغې نه وروسته زه ورته لیکم کوېشن مارک. نو دا ماته چې لیکي CR، مطلب دغه ټول کمانډ اوس پوره شو، د دې څخه وروسته کوم بل کمانډ نشته چې مخکې لاړ شي. صحیح ده. نو انیبل پاسورډ CCNA دلته ما دغه پاسورډ څنګه په پریویلیج ایگزیټ موډ باندې څنګه کوم ما پاسورډ ولګول. خو فکر مې وي ګوره دغه پاسورډ چې دی ما په ګلوبل کنفیګریشن موډ کې لګولی دی، په نورو موډونو کې ته نشي کولی چې داسې اپریشن ترسره کړي ځکه هغوی دومره خصوصیات او دومره رایټس نه لري. نو دا ما په ګلوبل کنفیګریشن موډ کې دغه پاسورډ څنګه ولګولو. صحیح ده. ښه اوس راځو انیبل پاسورډ کې بیا هم پاتېږي. اوس ما دا پاسورډ انیبل پاسورډ CCNA ما ولیکل، زه غواړم دغه پاسورډ معلوم کړم. نو پاسورډ د معلومولو لپاره زه مخکې ځم، لومړی باید زه د ګلوبل کنفیګریشن موډ څخه وځم. نو زه ایگزیټ لیکم. کله چې ما ایگزیټ ټایپ کړ دلته نو زه راغلم پریویلیجډ ایگزیک موډ له. صحیح ده. بیا پریویلیج ایگزیک موډ کې وګورئ دلته تاسې د څه ورته وایي د هیش علامه وینئ. صحیح ده. نو دا د ساین د پریویلیج ایگزیټ موډ معنا ورکوي. صحیح ده. نو پریویلیج ایگزیک موډ کې ما ورته بیا ایگزیټ ولیکلم. چې ایگزیټ مې ورته ولیکل نو زه راغلم کوم یو موډ له، زه راغلم بیرته لومړي موډ له، یا هغه ځای له راغلم له کوم ځای چې ما شروع کړی یا مې ډیوایس سټارټ کړی. صحیح ده. یا مې خپل کنفیګریشن سټارټ کړی یا زه ډیوایس ته څنګه شوم دننه شوم د ډیوایس کنفیګریشن ته په هر حال باندې یا د سټارټ پوینټ ته. صحیح ده. نو زه دلته راغلم کوم موډ له، زه راغلم یوزر موډ یا یوزر ایگزیک موډ چې ورته وایي. صحیح ده. ما ولیکل انیبل مې ورته ولیکل د دې لپاره چې مخکې مې تاسو ته یادوري وکړه، انیبل مې ورته په دې خاطر ولیکل چې زه پریویلیج ایگزیک موډ ته داخل شم. نو چې انیبل مې ورته ولیکل ما ته وایي ته باید پاسورډ ولیکې د دې لپاره چې پریویلیج ایگزیک موډ ته لاګین شي. نو دلته ما CCNA ولیکل خو دا ما ته څنګه شي ډسپلی کیږي. نو تشي لپاره پاسورډ ستاسو د ټایپ کولو پر مهال نه ښکاري، د تشي په خاطر د امنیت په خاطر د سکیورټۍ لپاره دلته چې د سکیورټي پرپس لپاره دغه پاسورډ دې کې څنګه کیږي نه ښکاري. خو که چیرې ته ولیکې انیبل او له هغې نه وروسته درې ځلې ته دغه پاسورډ غلط کړي نو تا ته وایي چې بیډ سیکرټ دغه پاسورډ دا څنګه کړه غلط کړه. ښه زه اوس بیا همدغه اپریشن تاسو ته له سره تشریح کوم. صحیح ده. انیبل پاسورډ څنګه کولی شو ولګو. نو لومړی به ته ولیکې انیبل په یوزر موډ کې د دې لپاره ګلوبل پریویلیج ایگزیټ موډ ته داخل شي. له هغې نه وروسته به ته کنفیګریشن ټرمینل ولیکې د دې لپاره چې ګلوبل کنفیګریشن موډ ته داخل شي. زه غواړم چې په پریویلیج ایگزیک موډ باندې پاسورډ ولګوم. نو انیبل پاسورډ CCNA زه به دا ولګوم. صحیح ده. دا کمانډ به ولیکم د دې لپاره په هغې باندې پاسورډ ولګي. خو بیرته زه بیا غواړم چې همدا پاسورډ وګورم یا بیرته شاله ځم. شاته بیرته ځي ایگزیټ به ولیکې نو ته به راشې د ګلوبل کنفیګریشن موډ څخه وروسته به ته راشې پریویلیج ایگزیټ موډ ته. له هغې نه وروسته به ته بیا راشې ایگزیټ به بیا ولیکې یا ټایپ بیک. ښه ته به بیا راشي یوزر موډ له او په یوزر موډ کې به ته ولیکې انیبل د لپاره چې پریویلیج ایگزیک موډ ته داخل شي یا پریویلیج موډ ته داخل شي. صحیح ده. په پریویلیج موډ ته داخلېدو لپاره تا څخه کمانډ غواړي نو ته به دا پاسورډ غواړي البته او د پاسورډ به ورته ورکړي. کله چې د پاسورډ ورته ورکړي دا پاسورډ دې کې تاسو ته د سکیورټي پرپس یا د سکیورټي موخو لپاره څنګه کېږي نه ښکارېږي او دا موږ سره کیس سینسټیو دی. صحیح دغه پاسورډ او کله چې تاسو دا پاسورډ په سم ډول ورکړم یا مطلب غلط مو وکړه که مو درې ځل غلط که تاسو ته بیډ سیکرټ راځي بیډ مطلب دغه پاسورډ تاسو غلط لیکلی دی نو د به بیا انیبل لیکي او بیا پاسورډ ورکړي. صحیح ده. نو د هغې نه وروسته به تاسې بیا څه ته داخل شئ پریویلیج ایگزیک موډ ته چې راوټر دا د دې هوسټ نیم دی او هیش مطلب دا د دې څه شی دی ساین دی د پریویلیج ایگزیک موډ. مخکې مې تاسو یادونه وکړه. راځو مخکې چې څه لولو. رننګ کنفیګ او سټارټ اپ کنفیګ. نو په ډیره مهمه موضوع باندې خبرې کوو. صحیح ده. اوس غواړو همدغه کوم پاسورډ چې موږ ولیکل کوم کنفیګریشن چې موږ وکړه همدا غواړو چې یو فایل ته واچي یا یو فایل کې وګورو. صحیح ده. ښه موږ سره رننګ کنفیګ او سټارټ اپ کنفیګ باندې غږیږو. دلته موږ سره there are two separate configuration file kept on the device at once.
دلته موږ سره په ډیوایس باندې موږ سره دوه فایل دي. دې لپاره چې دغه کنفیګریشن چې موږ کړی وي په یو ډیوایس باندې، نو د دې د ساتلو لپاره د دغه کنفیګریشن فایلز د ساتلو لپاره موږ سره دوه فایل دي. یو رننګ کنفیګ دی او بل څه دی سٹارټ اپ کنفیګ دی. نو رننګ کنفیګ چې دی دا موږ سره دغه کرنٹ اکټیو کنفیګریشن فایل دی. صحیح ده. رننګ کنفیګ چې دی دا موږ سره کرنٹ اکټیو کنفیګریشن فایل دی په یو ډیوایس باندې. کله چې دغه کمانډونه ته انټر کې، صحیح ده، مطلب دغه اوس چې کوم کمانډونه موږ انټر کړه، صحیح ده، دغه کمانډونه عموما دا چې دی رننګ کنفیګ لزي ډایرکټ بای ډیفالت. صحیح ده. داسې کوم کمانډ نشته چې موږ دی ووایو چې د دې په واسطه موږ دغه کمانډ چې دی ډایرکټ رننګ کنفیګ ته اچو. نه، دغه کمانډ چې موږ ولیکل مطلب enable password CCNA او دا پلو دی پله که نه، نو دغه کمانډونه چې موږ ولیکل دا ډایرکټ بای ډیفالت چې رننګ کنفیګ ته ځي. نو دا رننګ کنفیګ فایل داسې یو فایل دی چې دا موږ سره موقت لپاره دغه کنفیګریشن څنګه شي ساتي، دا موږ سره په ډي ریم کې ساتل کېږي. صحیح ده. یا ډاینامیک ریم، صحیح ده، یا ډاینامیک رنډم اکسس میموري، دا په هغې کې ساتل کېږي. خو که چیرې خبره دا ده که چیرته د ستا راوټر یا سویچ څنګه شي ریسټارټ شي یا په هغې باندې برق لاړ شي، نو دغه ټول فایلونه څنګه کېږي تا په سټارټ اپ کنفیګ کې نه وي ساتلي، په رننګ کنفیګ کې تا سره وي، نو دغه ټول فایلونه څنګه کېږي، دغه ټول کنفیګریشن تا سره څنګه کېږي لوس کېږي. نو د دې لپاره چې دغه کنفیګریشن تا سره وساتل شي، له هغې لپاره موږ له سټارټ اپ کنفیګ څخه استفاده کوو. سٹارټ اپ کنفیګ موږ سره داسې کنفیګ فایل دی، یو داسې فایل دی چې د دې دا چې دی موږ سره دایما یا هر وخت لپاره چې کېږي دایمي دغه فایلونه څنګه کوي ساتي. که چیرته ستغه دغه راوټر یا هم سویچ څنګه شي په دې باندې برق لاړ شي یا ریسټارټ شي، صحیح ده، نو په دې کې به هم هماغه کنفیګریشن بیا هم پاتې. که ته بیرته بیا راشي او خپل راوټر یا سویچ پاور آن کړي، نو دغه هغه چې کوم دی کنفیګریشن چې کوم دی دا به ستاسو څنګه وي بیا هم ساتل شوی. خو د دې لپاره باید ته د رننګ کنفیګ څخه دغه فایلونه څنګه کړي کاپي کړي او د هغې لپاره موږ کمانډ څخه استفاده کړو. نو را سره پاتې شي چې کوم کمانډ دی. شو رننګ کنفیګ او شو سټارټ اپ کنفیګ. د دې لپاره چې موږ دغه رننګ کنفیګ کې چې کومه او سټارټ اپ کنفیګ کې چې کومه فایلونو کې چې کومه کنفیګریشن موږ کړی دی یا موږ ساتلی دی، صحیح ده، هغه وګورو. نو د کوم کمانډ څخه استفاده کوو؟ د شو رننګ کنفیګ یا شو رن کنفیګ یا شارټ ډول بیا زه تاسو ته راتلونکي کې وایم. دغه کومې خبرې چې زه تاسو ته دلته کړم همدا په راتلونکي کې تاسو ته په ډېر ښه شکل باندې په پاکټ ټریسر کې دا شریکوم، را سره پاتې شئ. نو زه لیکم شو رننګ کنفیګ. کله چې ما شو رننګ کنفیګ ولیکله، نو دلته وګورئ بیا لاندې کمانډونه ما سره شو کېږي چې ورژن د دغه iOS هغه 12.4 دی. او که وګورئ انیبل پاسورډ CCNA، هماغه کمانډ چې ما هلته ورکړی او پاسورډ مې د CCNA هغه پریولیج EXEC موډ باندې لګولی او نو دا ما سره په رننګ کنفیګ فایل کې ساتل شوی دی، صحیح ده. خو دغه رننګ کنفیګ فایل چې کوم دی دا ما سره دایمي نه دی، صحیح ده، دا ما سره موقتي دی. که برق لاړ نو هر څه ختم دي، صحیح ده، هر څه غون نیټورک چې کوم کنفیګریشن تا کړی دی په نیټورک کې هغه ټول ختمیږي. نو د دې لپاره بیا د سټارټ اپ کنفیګ څخه استفاده کوو، صحیح ده. خو زه لیکم چې شو سټارټ اپ کنفیګ. کله چې ما سټارټ اپ کنفیګ ولیکل دلته لاندې ما ته لیکي چې سټارټ اپ کنفیګ از ناٹ پریزنٹ. وی سټارټ اپ کنفیګ چې دلته موږ سره پریزنٹ نه دی، حاضر نه دی، کوم څه پکې نشته. ولې؟ نو د دې لپاره بیا موږ له یو کمانډ څخه استفاده کوو، صحیح ده. د دې لپاره چې د رننګ کنفیګ څخه فایل څنګه کړو سټارټ اپ کنفیګ ته دغه کنفیګریشن څنګه کړو کاپی کړو، د هغې څخه بیا هغې لپاره موږ چې کړو کمانډونو څخه استفاده کوو. درې کمانډونه نن را سره پاتې شئ. خاص سیوینګ د کنفیګریشن، د تنظیماتو د تنظیمات خوندي کول، مطلب دغه اوس غواړو چې دغه د رننګ کنفیګ څخه د سټارټ اپ کنفیګ دغه کوم کنفیګریشن چې موږ کړی دی دا دغه رننګ کنفیګ فایل څخه سټارټ اپ کنفیګ فایل ته څنګه کاپی کړو، د دې لپاره چې دغه نیټورک کې چې کوم کنفیګریشن کومه خواري ما کړې دا وساتل شي. نو دې لپاره د رایټ څخه هم استفاده کوو یا ډبلیو څخه هم استفاده کوو، د کمانډ څخه هم استفاده کوو، همدارس رایټ میموري مطلب دغه میموري کاپی کړه
او همدارس کاپي رننګ کنفیګ سټارټ اپ کنفیګ. دغه رننګ کنفیګ کې چې کوم کنفیګریشن دی په سټارټ اپ کنفیګ فایل ته څنګه کړه کافي کړه نو بلډینګ کنفیګریشن وشو او اوکې بس خلاص نو ستا دغه فایل اوس دایمي په دې کې ثبت چې بیا هر څه وخت راځي نو کولی شي له دې څخه ته به استفاده وکړو. نو راځو مخکې شو چې نور څه لولو. Saving the configuration بیا هم په همدې باندې پاتې کېږو خو دلته لیکو چې شو سټارټ اپ کنفیګ خو دلته لیکو چې شو سټارټ اپ کنفیګ صحیح ده. زه غواړم دغه سټارټ اپ کنفیګ وګورم. دغه فایل کنفیګریشن چې ما سیف کړی دی په سټارټ اپ کنفیګ کې په کوم کمانډ په واسطه د WR یا رایټ میموري یا کاپي رننګ کنفیګ سټارټ اپ کنفیګ د دې کمانډ په واسطه. نو زه غواړم همدغه سټارټ اپ کنفیګ وګورم. په اثر کې تاسو وینئ شو سټارټ اپ کنفیګ به ولیکي دغه کنفیګریشن چې ما کړی دی په کوم په سټارټ اپ کنفیګ فایل کې چې ثبت دی دا چې تقریبا 1500 یا بایټس دی صحیح ده چې د 1 KB څخه هم ډیر کم دی صحیح ده. او همدارس لاندې کې وګورئ انیبل پاسورډ موږ سره څه دی CCNA دی مطلب هماغه د رننګ کنفیګ څخه هماغه کنفیګریشن ټول چې موږ کړی و هغه څنګه کوو. خو اوس خبره دا ده چې دغه انیبل پاسورډ CCNA ډیر ساده دی. هر څوک کولی چې له دې څخه دا کیپچر کړي او دا په اسانۍ شکل وګوري. هیکر کولی چې د دې څخه استفاده وکړي. نو د دې د یو څه سکیور کولو لپاره صحیح د زیات سکیور کولو لپاره نه د یو څه سکیور کولو لپاره یو کمانډ څخه موږ استفاده کوو چې سروس پاسورډ انکریپشن. نو د دې کمانډ څخه موږ څنګه کوو استفاده کوو. نو د دې لپاره به ته لومړی باید مجبور چې راشي څه شته کوم موډ لا ګلوبل کنفیګریشن موډ لا ځکه په پریویلیج EXEC موډ کې موږ یو څه کنفیګریشن مخکې مې تاسو ته ویل چې کتلی شو لکه څنګه چې مخکې تاسو ته یادوري وکړه. خو په ګلوبل کنفیګریشن کې زه پاسورډ لګولی شم. زه به راشم لومړی کنف ټي به ولیکم او ګلوبل کنفیګریشن کوم موډ له به راشم له هغې نه وروسته زه ورته لیکم چې سروس پاسورډ انکریپشن دغه کوم پاسورډ چې ما تاسو له درکړی دی انیبل پاسورډ CCNA دغه CCNA پاسورډ ما سره ما ته څنګه کړه انکریپټ کړه صحیح ده. د سروس پاسورډ انکریپشن یو خو خصوصیت دا دی چې دغه پاسورډ چې تا ورکړی دا هم تا ته انکریپټ کوي خو په راتلونکي کې چې کوم څومره نور پاسورډونه ته ورکړي هغه هم الریډي تا ته څنګه کوي انکریپټ کوي. ښه زه ورته لیکم چې شو رننګ کنفیګ صحیح دغه رننګ کنفیګ چې کوم ما اوس کوم پاسورډ څنګه که انکریپټ که یا شو سروس پاسورډ انکریپشن مې چې ولیکل دغه پاسورډ چې CCNA هغه ما انکریپټ که په سروس پاسورډ انکریپشن کمانډ په واسطه دا ما ته شو کړه. نو دلته وګوره انیبل پاسورډ 7 او له هغې نه وروسته څه شی لیکلی دی له هغې نه وروسته لیکلي دي موږ سره یو انکریپشن یو انکریپټ فارم کې دغه CCNA پاسورډ څنګه کوي موږ سره اړولی دی. لاندې وګورئ دلته موږ سره لیکلي انیبل پاسورډ 7 او له هغې نه وروسته دغه CCNA پاسورډ یې موږ سره انکریپټ کړی دی. خو دغلته که وګورئ تاسو ووینئ 7 دا موږ سره یو 7 ټایپ الګوریتم دی چې دا عموما موږ سره د سیسکو پرایورټي الګوریتم دی او دا له هغې لخوا ډیولپ شوی دی د دې لپاره چې دغه پاسورډونه څنګه کړي انکریپټ کړي صحیح ده. خو دا یو څه سکیور نه دی صحیح ده ځکه دا موږ سره کوم یو ټایپ الګوریتم کاري 7 ټایپ الګوریتم کاري یو موږ سره 5 ټایپ الګوریتم دی بل 7 ټایپ الګوریتم دی او دا دومره سکیور نه دی او هر څوک کولی شي دا کیپچر کړي په مختلفو سافټویرونو په واسطه. نو د دې لپاره بیا موږ انیبل سیکرټ کمانډ څخه استفاده کوو. دا انیبل سیکرټ کمانډ بیا MD5 کاري MD5 هیشینګ کاري درته لولم صحیح ده. انیبل سیکرټ کمانډ چې دی دا موږ سره انیبل سیکرټ به ولیکي او له هغې نه وروسته به کمانډ هغه پاسورډ ورکړي ته غواړي چې په پریویلیج EXEC موډ باندې دغه پاسورډ ولګوي. خو د دې انیبل سیکرټ خصوصیت دا دی چې هغه انیبل پاسورډ CCNA دا ریپلیس کوي هغې په ځای دا څنګه کوي کار کوي. کله چې ته بیا پریویلیج EXEC موډ ته داخلیږي ته به څه لیکي سیسکو لیکي صحیح ده. زه اوس بیا ورته لیکم چې ډو شو رننګ کنفیګ صحیح ده. کله چې ما ورته ولیکل چې ډو شو رننګ کنفیګ نو انیبل سیکرټ او له هغې نه وروسته 5 یې لیکلی او له هغې نه وروسته ډېر قوي انکریپشن کارولی دی چې دغه انکریپشن ته موږ MD5 انکریپشن یا MD5 هیشینګ وایو. نو دا بیا ډېر قوي دی هېڅوک نشي کولی چې دا مات کړي نو دا بیا ډېر قوي دی صحیح ده. خو بله خبره دا ده کله چې دغه انیبل سیکرټ کمانډ ته په انیبل سیکرټ
کمانډ ته ولیکل او له هغې نه وروسته یې پاسورډ ورکړه دغه انیبل پاسورډ او له هغې نه وروسته چې CCNA موږ ورکړی هغه له هغې نه وروسته بیا نو یوزیبل نه دی د استعمالېدو وړ نه دی دغه انیبل پاسورډ CCNA یا سرویس پاسورډ انکریپشن چې موږ لیکلی هغه په انیبل سیکرټ باندې دې څخه وروسته هیڅ اغېز نه خطا کوي ځکه د انیبل سیکرټ چې دی دا عموما موږ سره الریډي څه شی دی انکریپټ فارم کې د انیبل سیکرټ له هغې نه پاسورډ چې دا ورکړه نو بیا دې ته ضرورت نشته چې ته بیا ورته ولیکې چې سرویس پاسورډ انکریپشن نه د دې لپاره دا انکریپټ دی دا الریډي موږ سره انکریپټ دی کینسلینګ کمانډ د دې لپاره چې یو کمانډ ته لیکلی دی هغه بیرته کینسل کړي نو د دې لپاره به څه شی ولیکې نو به ولیکې او له هغې نه وروسته به کمانډ ولیکي لکه دلته ما لیکلی دی چې نو سرویس پاسورډ انکریپشن نو د دې څخه وروسته به دغه سرویس پاسورډ انکریپشن ما سره کار ونه کړي خو البته یو خبره ده چې دلته انیبل پاسورډ 7 او له هغې نه وروسته انکریپشن نو دغه ما چې دغه سرویس پاسورډ انکریپشن لري که دغه الریډي دغه د CCNA چې دی دا ما سره انکریپټ خو راتلونکي کې چې د دې خصوصیات مې تاسو ته مخکې خبرې وکړې راتلونکي کې چې څومره پاسورډز زه ورکوم هغه به ډیکریپټ وي د هغې باندې به د سرویس پاسورډ انکریپشن خصوصیت څنګه وي نه وي نو راځو موږ ځو چې نور څه لولو سرویس پاسورډ انکریپشن د دې په هکله یو څه معلومات نور هم دله در کوم صحیح ده ښه که چیرته تاسې سرویس پاسورډ انکریپشن څنګه کړی فعال کړی نو کوم خصوصیات به ولري نو دا به دا څه وي دغه کرنټ پاسورډ چې کوم تا ورکړی لکه مخکې چې موږ انیبل پاسورډ CCNA ورکړی نو هغه د دې سرویس پاسورډ انکریپشن کمانډ څخه وروسته هغه څنګه وي انکریپټ وي دا معلومه خبره ده د سرویس پاسورډ انکریپشن بل خصوصیت دا ده چې دا به په راتلونکي کې چې څومره پاسورډ ته ورکې نو هغه به څنګه وي هغه به هم انکریپټ وي خو بله خبره دا ده چې دا په انیبل سیکرټ باندې هیڅ کوم اغېزه نه ساتي سرویس پاسورډ انکریپشن کمانډ ځکه سرویس پاسورډ انکریپشن کمانډ دې لپاره موږ استعمالو چې دغه پاسورډ څنګه کړو انکریپټ کړو صحیح ده خو دغه انیبل سیکرټ الریډي موږ سره څنګه انکریپټ دی ښه که چېرته د سرویس پاسورډ انکریپشن ډیسیبل کړي نو کله چې ته دا ډیسیبل کړي نو دغه کرنټ پاسورډ چې دی کرنټ پاسورډ ول ناټ بی ډیکریپټډ نو دا خو معلومه خبره ده دا کوم کرنټ چې تا پاسورډ ورکړی دی لکه CCNA او دا د سرویس پاسورډ انکریپشن په واسطه څنګه دی انکریپټ کړی دی دا به ډیکریپټ کیږي نه خو راتلونکي کې چې څومره پاسورډونه ته ورکړې هغه به نه څنګه انکریپټ هغه به نه وي انکریپټ او همدارس دا هم که چېرته ډیسیبل هم کړي دا په هغه باندې کوم تاثیر نه خطا کړي په انیبل سیکرټ ځکه هغه الریډي څنګه دی انکریپټ فارم کې دی موډز ریویو یا موډونو باندې یو څه اندازه ریویو واچوم راوټر له هغې نه وروسته ګریډر دین علامه د یوزر ایگزیک موډ ساین دی همدارس راوټر له هغې نه وروسته د هیش علامه دا د پریولیج ایگزیک موډ دی او له هغه راوټر په دوو قوسونو کې کنفیګ او له هغې نه وروسته د هیش علامه دا موږ سره د ګلوبل کنفیګریشن موډ ساین دی کله چې دا تاسو وینئ دا د هغې ساین دی کمانډ ریویو راوټر او له هغې نه وروسته موږ انیبل ولیکو نو دې په واسطه موږ پریولیج ایگزیک موډ ته داخل شو او کله چې موږ تاسې په پریولیج ایگزیک موډ ته را داخل شو بیا هغې نه وروسته که ولیکو کنفیګر ټرمینل نو موږ او تاسې به ګلوبل کنفیګریشن موډ ته داخل شو او همدارس که موږ تاسې په ګلوبل کنفیګریشن کې ولیکو چې انیبل پاسورډ له هغې نه وروسته پاسورډ ورکړو موږ تاسې به په یوزر ایگزیک موډ باندې څنګه کړو پاسورډ ولګوو بیا هم کمانډ ریویو کې پاتې کیږو که چیرته موږ سرویس پاسورډ انکریپشن ولیکو نو هغه پاسورډ چې موږ په انیبل پاسورډ موږ ورکړی دی او له هغې نه وروسته پاسورډ لیکو نو هغه به موږ سره څنګه کیږي هغه به انکریپټ فارم او راتلونکي کې څومره پاسورډونه موږ ورکوو نو سرویس پاسورډ انکریپشن به یې څنګه کوي انکریپټ کوي انیبل سیکرټ او له هغې نه وروسته پاسورډ دا کنفیګر مور سیکیور عموما دا ډېر سیکیور دی عموما د دې ته دا ضرورت نشته چې سرویس پاسورډ انکریپشن ور لپاره ولیکو دا الریډي موږ سره څنګه دی سیکیور دی الویز عموما هر وخت دا موږ سره سیکیور دی نو کوشش وکړئ چې د انیبل پاسورډ او له هغې نه وروسته چې پاسورډ ورکوئ د دې څخه استفاده مه کوئ عموما په نیټورک کې کوشش وکړئ چې د انیبل سیکرټ څخه استفاده وکړئ ځکه دا MD5 هیشنګ کوي او دا ډېر قوي هیشنګ دی رن او له هغې نه وروسته ولیکو پریولیج ایگزیک لیول کمانډ د دې نه مطلب دا دی د دې رن څخه چې دا موږ د ګلوبل کنفیګریشن موډ څخه د پریولیجډ ایگزیک موډ کنفیګریشن اجرا کوو مطلب
د ګلوبل کنفیګریشن موډ څخه د پریویلیجډ ایگزیک لیول کمانډ اجرا کوو کله چې موږ رن ولیکو. که چیرته نو ولیکو او له هغې نه وروسته مطلب پاسورډ ولیکي یا کوم کمانډ ولیکي نو دا د دې مطلب دا دی چې کمانډ د نو په واسطه څنګه کېږي لرې کېږي. مخکې مې تاسو ته یادورې وکړه. او همداراز شو رننګ کنفیګ څخه مطلب دا دی دغه موقتا چې کوم فایل تا لیکلی دی د شو رننګ کنفیګ په واسطه څنګه کېږي تا ته څنګه کېږي فایل ښکاري یا رننګ کنفیګ فایل تا ته څنګه کېږي عموما ښکاري. دغه اکټیو کنفیګریشن فایل چې کوم دی دا تا ته ښکاري. شو سټارټ اپ کنفیګ د دې کمانډ په واسطه کولی شي چې ثبت شوی کنفیګریشن کوم چې د رننګ کنفیګ څخه موږ سټارټ اپ کنفیګ د کمانډ په تور باندې کاپي کړی دی د هغه کنفیګ څنګه هغه کنفیګ فایل ته وګورئ. رایټ او همدارز رایټ میموري او کاپي رننګ کنفیګ او سټارټ اپ کنفیګ د دې کمانډ په واسطه موږ کولی شو چې څه وکړو ټول تنظیمات څنګه کړو سیو کړو مطلب ټول کنفیګریشن څنګه کړو په سټارټ اپ کنفیګ کې سیو کړو. ډیمو پیکټ ټریسر پریکټیکل لایب. نو اوس راځو په پیکټ ټریسر کې همدغه موضوعات مخکې را سره پاتې شئ. ښه راغلاست درته وایم د تیر سلایډونو په دوام باندې اوس غواړو هماغه سلایډ په تر باندې همدلته د هماغه سلایډ په تر باندې تاسو ته په پیکټ ټریسر کې کار وکړم. دلته مې تاسو ته ډایرکشن اچولی دي په دغه ډایرکشن باندې به انشاءالله مخکې ځو. لومړي سټپ کې دلته لیکلي دي چې د دغه سویچ 1 او یا هم راوټر 1 هوست نیم بدلو. صحیح ده. نو د هوست نیم د بدلولو لپاره په دغه راوټر باندې چې کلیک کړم د راوټر هغه بدلوم. صحیح ده. کله چې په دې باندې ما کلیک وکړ رابشم سیلی ده. په ریل ډیوایسز کې بیا تاسو داسې نشئ کولی چې په ریل ډیوایس باندې البته کلیک وکړئ. صحیح ده. ریل ډیوایس کې به تاسو داسې چل کوئ چې خپل کمپیوټر به له راوټر یا سویچ سره وصل کوئ. په کمپیوټر کې به مې پټي سافټویر یا د رول اوور کیبل په تر باندې به تاسو څنګه کوئ د هغې کنسول ته داخلیږئ. صحیح ده. او په کمپیوټر کې مې پټ سافټویر انسټال وي. صحیح ده. فعال به او هلته به بیا د هغې کنسول ته داخلیږي او هغې به اړونده کنفیګریشن کوي لکه څنګه چې موږ دلته کوو. صحیح ده. نو زه به راشم او د دې هوست نیم بدلوم. دلته تاسو وګورئ د دې بای ډیفالت د دې هوست نیم راوټر دی. صحیح ده. او دې خوا د ګریډر دین علامه تاسو که وینئ یا د زیاتوالي علامه چې په ریاضي کې ورته وایي هغه تاسو وینئ. نو دا د دې لپاره استعمالیږي چې دا موږ سره کوم موډ دی دا موږ سره یوزر ایگزیک موډ دی یا یوزر موډ دی. صحیح ده. نو د ګلوبل کنفیګریشن موډ د تګ لپاره موږ لومړی مجبور یو چې چیرته لاړ شو یو پریویلیج ایگزیک موډ له لاړ شو. د پریویلیج ایگزیک موډ د تګ لپاره موږ کوم کمانډ استعمالو انیبل. صحیح ده. انیبل کمانډ موږ استعمالولو که نه دا ما انټر که. صحیح ده. نو موږ راغلو اوس ان پریویلیج ایگزیک موډ ته چې دغه هیڅ شی موږ سره د پریویلیج ایگزیک موډ ښایي. صحیح ده. نو زه اوس یو ځله بیا لږ وروسته ځم. صحیح ده. بیرته بیک ته ځم. صحیح ده. نو زه چې وروسته لاړ شم ایگزیټ کمانډ په واسطه بیرته کولی شو چې څنګه شو وروسته لاړ شو. صحیح ده. بیرته راغلم کوم موډ له لومړي موډ له چې هغه یوزر موډ دی. نو یوزر موډ کې زه ورته لیکم چې بیرته ځم پریویلیج ایگزیک موډ د تګ لپاره دلته زه ورته ای ان لیکم. صحیح ده. که ای ان ورته ولیکم یا ای ورته لیکم. صحیح ده. نو زه دا انټر کوم دا ماته وایي چې امبیګویس کمانډز ای چې دا موږ سره یو امبیګویس کمانډ دی ځکه د دې وایي د دې ای نه وروسته ای ریلیټ یا د ای ته ای پورې نښتي ځینې نور کمانډونه هم شته دی. صحیح ده. یا د ای ریلیټ نور کمانډونه هم شته دی. په کوم طرف یې تاسو زه پوه کړم. صحیح ده. نو زه ورته لیکم چې ای او له هغې نه وروسته دغه کوېشن مارک ساین ورته اچوم. صحیح ده. چې د ای پورې کوم یو کمانډونه نور نښتي دي ورته راته وایي چې ای نه وروسته ان ای بی ال ای یا انیبل هم شته. ای نه وروسته ایکس آی ټي ای یا ایگزیټ هم شته. نو ستا کوم یو خوښ دی. نو زه ورته لیکم چې ان ماته انتخاب کړه. صحیح ده. ان مطلب دی انیبل. صحیح ده. که چیرته زه اوس انټر پریس کړم نو هم ماته دا د انیبل کمانډ دنده ترسره کوي مطلب پریویلیج ایگزیټ موډ ته داخلېدلی شم. صحیح ده. او که چیرته زه د دې سره ټیپ پریس کړم. صحیح ده. همدغه این سره. صحیح ده. کله چې ما دې سره ټیپ پریس کړم. صحیح ده. نو دلته ماته دغه ټول کمانډ څنګه که پوره که. د ټیپ کمانډ دنده هم دا ده چې دغه ټول د ټیپ بټن دنده هم دا ده چې دغه ټول کمانډ موږ ته څنګه کوي پوره کوي. نو د دې نه وروسته هر ځای کې زه ټیپ بټن پریس کوم او یادوري مهمه نه بولم چې هغې ځای کې تاسو ته یادوري وکړم چې دا دلته ما ټیپ پریس کړه. صحیح ده. زه دا انټر کوم. نو زه راغلم پریویلیج ایگزیټ موډ ته. د ګلوبل کنفیګریشن موډ د تګ لپاره موږ کوم کمانډ استعمالول. موږ استعمالول کنفیګر اتیشه ټرمینل. کنفیګر ټرمینل کمانډ موږ استعمالولو دا به زه انټر کړم. نو که دلته زه بیرته وروسته لاړ شم. صحیح ده. بیرته که وروسته لاړ شم که کنف او سپیس ټي ولیکم لکه څنګه چې مې په سلایډونو کې تاسو ته لیکلي هم زه کولی شم دې ته څنګه شم داخل شم یا لاګین شم. صحیح ده.
نو اوس زه غواړم د دې هوست نیم بدل کړم. د دې خو بای ډیفالت هوست نیم چې دی راوټر دی، صحیح ده. نو زه د دې هوست نیم تیش ته بدلوم، د دې هوست نیم هغه ته بدلوم R1 ته، صحیح ده. نو د هوست نیم لپاره کوم کمانډ موږ استعمالوو؟ هوست نیم په خپله به هوست نیم به ولیکئ او بیا به د هغې نوم ولیکئ. نو هوست او بیا ټیپ بټن هوست نیم یې ماته پوره کړه، صحیح ده. نو دلته زه ورته لیکم چې R1 د دې څه کړه هوست نیم کړه. په دویم سټپ کې موږ وایو چې په دې پریویلیج ایگزیک موډ چې کوم یو دی په دې باندې څه شی زه لیکم، په دغې باندې زه یو پاسورډ لګوم. نو د پاسورډ د لګولو لپاره زه موږ کوم کمانډ استعمالول؟ انیبل او پاسورډ، او له هغې نه وروسته زه کوم پاسورډ په دغې پریویلیج ایگزیک موډ باندې لګوم؟ انیبل پاسورډ CCNA. نو دا ما انټر کړه. نو په دغې پریویلیج ایگزیک موډ باندې اوس موږ کوم پاسورډ ولګول؟ د CCNA پاسورډ په دې باندې موږ اوس ولګول، صحیح ده. اوس راځو همدغه پاسورډ ګورو چې آیا په رښتیا ډول په دغه یوزر پریویلیج ایگزیک موډ باندې پاسورډ لګېدلی دی که نو زه به راشم ایگزیټ به شم، صحیح ده. ایگزیټ ټیپ مې پریس کړه، کمانډ یې پوره کړه، انټر. نو اوس زه راغلم پریویلیج ایگزیک موډ کې. پریویلیج ایگزیټ موډ نه ښکته نور هم ځم تر څو یوزر موډ ته لاړ شم، صحیح ده. د یوزر موډ نه زه پریویلیج ایگزیک موډ ته داخلیږم، انیبل ورته لیکم، صحیح ده. نو دلته ماته وایي چې که پریویلیج ایگزیک موډ ته داخلیږي ته پاسورډ ته ضرورت لري، ځکه دا پاسورډ موږ ورته ورکړه، صحیح ده. نو زه دلته ورته لیکم چې CCNA او دلته ما سره کپس لاک آن دی. که مې فکر وکړو کپس لاک مو اف کار نه کوي ځکه دا کیس سینسیټیو دی، صحیح ده. نو دلته دا پاسورډ ما سره کار وکړه، صحیح ده. اوس راځو همدغه کنفیګریشن چې ما وکړه او دغه پاسورډ مې سیټ کړه، دغه زه په رننګ کنفیګ فایل کې ګورم. څنګه ګورم؟ نو راځو ما درته ویل چې پریویلیج ایگزیک موډ یو خصوصیت دا دی چې دا عموما موږ سره کنفیګریشن ډسپلی کوي، صحیح ده. نو د دې لپاره به زه ولیکم چې شو او ټیپ بټن مې پریس کړه او له هغې نه وروسته RN رننګ کنفیګ، بس شو رننګ کنفیګ دغه ته ضرورت نشته چې کنفیګ رننګ او کنفیګ نه، بس انټر یې کړه، تا د دغه آوټپوټ درکوي، صحیح ده. دلته وګورئ د انیبل پاسورډ چې تاسو ورکړی دی هغه څه شی دی؟ CCNA. دا موږ سره په کوم فایل کې د رننګ کنفیګ فایل کې ده. که چیرته په دغه وخت کې زما دغه راوټر بند شو نو بس دغه ټول پاسورډ چې ما کوم ورکړی کوم نور مې کنفیګریشن کړی دی هغه به ټول څنګه شي له منځه لاړ شي، صحیح ده. اوس خبره دلته ده چې دا ډېر ساده شکل دی. CCNA دا په انکریپټ فارم کې نه دی. نو غواړم دا یو څه اندازه انکریپټ کړم، پوره نه سم قوي کوم نه، یو څه اندازه انکریپټ کوم، صحیح ده. د دې لپاره موږ یو کمانډ لرل، صحیح ده. تیر درس کې مې هغه کې سلایډ کې مې البته تاسو ته وویله. نو د دې لپاره چې دا انکریپټ کړم او اپریشن په کنفیګریشن په ترسره کړم، نو هغې لپاره زه مجبور یم چې کوم فایل کوم کنفیګریشن کوم موډ له لاړ شم، ګلوبل کنفیګریشن موډ له لاړ شم. دا د ګلوبل کنفیګریشن موډ چې د ساين دی. نو د دې لپاره موږ کوم کمانډ استعمالوو؟ سرویس ټیپ سرویس او پاسورډ انکریپشن، صحیح ده. ګوره سرویس پاسورډ انکریپشن مې په سلایډ کې هم تاسو ته لوستلی دی. نو دا داسې یو کمانډ دی چې د دې په ترو باندې دغه کرنټ چې CCNA کوم پاسورډ موږ ورکړی دی او همداراز په راتلونکي کې چې څومره پاسورډونه زه وله ورکوم هغه به ما سره څنګه وي؟ انکریپټ فارم کې وي د دې کمانډ په ترو باندې. نو دا ما انټر کړه او اوس راځم بیرته ایګزیټ کېږم، صحیح ده. د کوم موډ له ځم؟ پریویلیج ایګزیک موډ له، تر څو دغه کمانډ ځان څنګه کوم دغه رننګ کنفیګ کې دغه وګورم او آوټپوټ وګورم چې آیا په رښتیا دغه ما سره څنګه دی انکریپټ دی که نه. نو زه ورته لیکم شو رننګ کنفیګ، صحیح ده. دلته وګورئ انیبل پاسورډ ما سره څنګه دی؟ انیبل پاسورډ 7 ټایپ الګوریتم یې کارولی دی، صحیح ده. دا موږ سره سیسکو پرایورټي 7 ټایپ الګوریتم دی او دا څه شی دی؟ مطلب دا د سیسکو لخوا ډیولپ کیږي او دا د دې انکریپټ فارم دی، صحیح ده. دغه CCNA دې شکل ته واړوله. نو دا د دې انکریپټ فارم دی. خو یوه خبره دا ده چې اوس هم هیکران کولی شي چې دغه ستا پاسورډ څنګه کړي؟ هیک کړي، صحیح ده. په مختلفو سافټویر په ترو باندې دا کیپچر کوي او دغه انکریپټ فارم چې شته وي اړی ډیکریپټ، ځکه دا 7 ټایپ انکریپشن چې ده دا به دومره نه دی څه ورته وایي دومره سیکیور نه دی. نو د دې لپاره موږ بیا د یو بل کمانډ څخه استفاده کوو چې هغه انیبل سیکرټ دی. انیبل سیکرټ کمانډ چې دی دا موږ سره MD5 هیشینګ MD5 انکریپشن کاروي. یو داسې هغه دی چې دا داسې کمانډ دی چې د دې په ترو باندې موږ پاسورډ ورکړو هغه الریډي څنګه دی انکریپټ دی. بیا سرویس پاسورډ انکریپشن کمانډ ته ضرورت نه لري، صحیح ده.
د سرویس پاسورډ انکریپشن کمانډ کوم تاثیر په دغه انیبل سیکرټ باندې نه کوي. که چېرته هغه موږ ډیسیبل کړو که انیبل یې کړو صحیح ده. نو زه ورته لیکم چې څه شی خو دلته اوس خبره کوم فکر وي دا موږ سره کوم موډ دی دا موږ سره پریویلیج ایگزیک موډ دی. په دې کې زه نشم کولی چې پاسورډ څنګه کړم او ورکړم. نو دې لپاره به زه راشم او کنف ټي به ورته ولیکم او زه به ګلوبل کنفیګریشن موډ له لاړ شم. کله چې ګلوبل کنفیګریشن موډ له راغلم نو دې ځای کې زه اوس ورته لیکم چې انیبل او سیکرټ او بیا ولا ورکوم چې شي سیسکو انټر میکا. نو دغه کوم پاسورډ چې موږ هغه انیبل پاسورډ سی سی نه موږ ورکړی او هغه اوس ریپلیس شو په سیسکو باندې. اوس راځو ایگزیټ سویچ آیا رښتیا ریپلیس شوی دی کنه مطلب د دې نه وروسته هغه کینسل شو هغه نور کار نه کوي. ایگزیټ بشم او بیخي بیخله به لاړ شم صحیح ده. او اوس راغلی ما یوزر موډ څخه وروسته پریویلیج ایگزیټ موډ لزم صحیح ده. انیبل مې ولیکل دلته زه ورته لومړی ورژن پاسورډ هماغه سی سی نه ورته لیکم. نو سی سی نه چې زه ورته کله لیکم ما ته وایي چې ستاسو پاسورډ غلط دی. دویم ځل هم زه دغه پاسورډ ورکوم او دریم ځل هم دغه پاسورډ ورکوم خو ما ته وایي بیډ سیکرټ صحیح ده وایي ستاسو پاسورډ غلط دی. نو زه اوس وله ورکوم څه شی سیسکو پاسورډ وله ورکوم سیسکو. نو دا دی دلته ما ګورئ کمانډ په غلط ځای کې پریس که صحیح ده ځکه پاسورډ په ترمه دلته ما باید انیبل لیکلی وی. کله چې په دغه شکل باندې یو ایرر تاسو سره مخ شو په دې باندې بیا خبرې کوو دا چې اوس ناڅاپه راغی. نو حال یې داسې دی چې کنټرول شیفټ او شپږ به ونیسئ نو دغه به تاسو سره څنګه شي ختم شي. بیا د دې داسې یو کمانډ دی چې هغه موږ پریس کړو دغه ایرر تاسو سره بیخي مخې له نه راځي صحیح ده. نو دا ټربل شوټ دی اوس په لنډه کې درته وایم. نو راځو اوس انیبل لیکم اوس زه ورته لیکم چې سیسکو نه دا د سیسکو پاسورډ یې واخیست خو سی سی نه یې نه اخیسته صحیح ده. نو اوس زه د بل سټپ کې څه لرو په دې سټپ کې اوس راځو اوس همدغه انیبل سیکرټ او انیبل سرویس پاسورډ انکریپشن یا انیبل پاسورډ سی سی نه دا په زه په رننګ کنفیګ کې ګورم چې آیا رښتیا اوس د ام ډي 5 کارولی دی او که ام ډي او که 7 ټایپ هغه کارولی دی صحیح ده. نو زه ورته لیکم چې شو رننګ او کنفیګ انټر مې کړ. دلته وګورئ د دې ام ډي 5 هیشینګ کارولی دی او د 7 ټایپ الګوریتم کارولی چې دا وګورئ دا ډېر سکیور دی صحیح ده. انیبل سیکرټ بیخي انتهایی ډېر سکیور دی. نو د دې کول دومره آسان کار نه دی او لاندې ډېر ساده دی. دا کولی شي چې یوزران په مختلفو البته هیکران په مختلفو سافټویر په تر باندې څنګه کړي کیپچر کړي او ډیکریپټ کړي. خو د دې ډیکریپټ کول ډېر سخت کار دی انیبل سیکرټ. وروستي لسم سټپ له راځو. په لسم سټپ کې موږ لولو چې دغه کنفیګریشن فایل موږ څه شي ته اړو. دغه کنفیګریشن ما وکړه په رننګ کنفیګ فایل کې دی. زه غواړم همدغه رننګ کنفیګ فایل په سټارټ اپ کنفیګ فایل کې څنګه کوم ځان سره سیو کړم صحیح ده. دې لپاره به زه لاړ شم ګلوبل کنفیګریشن موډ ته او هغې ګلوبل کنفیګریشن موډ له خو راغلم خو البته دلته دا کار نه کوي. ولې تاسو ته ما مخکې یادوري وکړه چې د یو کنفیګریشن سیف کول موږ په کوم موډ کې کوو هغه پریویلیج ایگزیک موډ کې کوو. نو زه به بیرته ایگزیټ شم صحیح ده. کله چې بیرته ایگزیټ شم دلته د درې کمانډونه د دې لپاره موږ کارول چې دغه رننګ کنفیګ سټارټ اپ کنفیګ ته څنګه کړو کاپي کړو یا یې سیف کړو. نو دا یو رایټ صحیح ده رایټ انټر بلډینګ کنفیګریشن مطلب وشو او اوکې صحیح ده. او بل موږ سره څه شی بل موږ سره څه شی رایټ میموري صحیح ده رایټ میموري صحیح ده. بل موږ سره کاپي رننګ کنفیګ سټارټ اپ کنفیګ صحیح ده. ګوره کافي رننګ کنفیګ دا د رننګ کنفیګ او تشته سټارټ اپ کنفیګ مطلب دا رننګ کنفیګ تشته کاپي کړه سټارټ اپ کنفیګ او کله چې زه دا انټر کړم او دا بیا انټر کړم نو دا د کنفیګریشن مونږه څنګه شو وشو. اوس زه غواړم چې دا ما د سټارټ اپ کنفیګ ته کاپي کړه که په دې وخت کې زما دغه راوټر یا که سویچ صحیح ده که هر یو وي نو دې وخت کې که دا رسټارټ شي یا پاور په اف شي هم دغه کنفیګریشن زما څنګه کېږي نه فایل کېږي نه ناکامه کېږي نه له منځه ځي صحیح ده. بیا زه راځم دغه راوټر خلاصوم هماغه هر څه به پکې هماغه روغ جوړ واوسي. نو زه راځم اوس په همدغې سټارټ اپ کنفیګ کې څه شی ګورم همدغه فایل ګورم دا همدغه کنفیګریشن ګورم صحیح ده. نو زه ورته لیکم چې شو څه شی سټارټ اپ کنفیګ دا ما انټر کړ. نو دلته وګورئ په شو سټارټ اپ کنفیګ کې ما سره
enable secret 5 ته MD5 هیچینګ کارولی دی، هماغه ټول معلومات دلته هم موجود دي. نو په دې هیله چې یو څه معلومات مو حاصل کړي وي په دغه موضوعاتو باندې په وروسته کې ښه ډیپ بحثونه بیا کوو او هر ځای کې موږ بیا دا کاروو چې دغه enable secret او enable service password encryption دغه ټول کمانونه بیا موږ کاروو انشاءالله. ښه کویز، اوس راځو کویز اصلاح. لومړۍ پوښتنه یا کویز کوېشن نمبر 1 وی تاسو enable ټایپ کوئ تر څو د سیسکو راوټر په privilege exec موډ ته ننوځئ، صحیح ده، خو پاسورډ چې داخل کوئ نه منل کیږي. ستونزه به څه وي؟ اول service password encryption is enabled، دویم service password encryption is disabled، دریم caps lock is on او څلورم caps lock is off. نو ویډیو ودروئ او سم ځواب په نښه کړئ. نو سم ځواب موږ سره caps lock is on، ځکه که دغه service password encryption is enable او service password encryption is disable کومه اړیکه ورسره نه لري، ځکه په دې په واسطه دغه انکرپشن عموما ترسره کیږي. caps lock is on شی چې موږ دغه پاسورډ په چیش کې ورکړی caps lock یې off او دغه پاسورډ موږ ورکړی دلته ځکه caps lock on دی. ښه دویمه پوښتنه وی privilege exec موډ ته د لاسرسي د خوندي کولو تر ټولو غوره طریقه کومه ده؟ اول the enable secret command، دویم the enable password command، دریم the enable password command with service password encryption، څلورم second is correct. نو ویډیو ودروئ او سم ځواب په نښه کړئ. نو سم ځواب موږ سره د enable secret command دی، صحیح ده، ځکه دا تر ټولو خوندي لاره ده. کویز کوېشن نمبر 3 کوم کمانډ د تنظیماتو د خوندي کولو لپاره کارول کیږي؟ صحیح ده، اول write، دویم write memory، دریم copy running config start of config، څلورم all is correct وی ټول سم دي. نو ویډیو ودروئ او سم ځواب په نښه کړئ. نو سم ځواب موږ سره all is correct، ځکه دا درې واړه کمانډونه دې لپاره کارول کیږي. کویز کوېشن نمبر 4 تاسو د کنف او سپیسټي کمانډ کاروئ تر څو د ګلوبل کنفیګریشن موډ ته ننوځئ. دې کمانډ بشپړ بڼه څه ده؟ اول کنفیګریشن ټایم، دویم کنفیګریشن ټرمینل، دریم کنفیګر ټرمینل او څلورم سیکنډ از کریکټ. نو ویډیو ودروئ او سم ځواب په نښه کړئ. نو سم ځواب موږ سره کنفیګر ټرمینل دی، ځکه دا د ګلوبل کنفیګریشن موډ ته داخلېدلو عمومي کمانډ. نو مننه چې زمونږ ویډیو مو تر دې ځایه تعقیب کړه. کوشش وکړئ چې دغه زمونږ یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ، لایک پرې وکړئ، کمنټ پرې پرېږدئ او ویډیو له اړونده پښتنو ورونو سره شریکه کړئ تر څو خبر شي چې په ټیکني یوټیوب چینل باندې د CCNA مکمله برنامه جاری ده او کولی شي ټول د نیټورک انجینران چې کوم پښتانه ورونه او خویندې دي ترې استفاده کولی شي. نو دا اوس موږ او ستاسې د نن ورځې لیکچر او نو په دې هیله چې یو څه معلومات مو حاصل کړي وي. په بلې ویډیو کې چې زه عادل سادات له تاسو سره حاضرېږم، تر هغې مې په الله یاد لفظ سپارم، په دعاګانو کې مو یاد ساتئ. الله حافظ.